بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمندو. طاهر امین طاهر یما د نوي غږ په شیشه باندې سلامونه قبول کړئ. راغلی یو نن د عدنان عثمان خیل طرف ته کوم چې د ملکڼ ایجنسۍ د اګرې په اګره کې بیا د باران مینې سره تعلق لري. ډېر په زړه پورې ډېر زبردسته شاعري کوي او ډېر ښکلي کلامونه لیکي. د هغوی سره به نن ناسته یې کوو. ملګرو خواهش و چې لاړ شئ د عدنان عثمان خیل صاحب نه غزلې ریکارډ کوي. نو راغلي یو د هغوی طرف ته او د هغوی سره م ناسته یې جوړ کړی. د هغوی نه به غزلې ریکارډ کوو او تاسو ته به یې د نوي غږ په شیشه باندې وړاندې کوو. ورځو د عدنان عثمان خیل صاحب طرف ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام طاهر امین طاهر صاحب. عدنان عثمان خیل صاحب څومره کتونکي چې د هغوی غوښتنه کوله چې تاسو لاړ شئ د عدنان عثمان خیل صاحب نه غزلې ریکارډ کوي. نو موږ رالو سپیشل ستاسو خواته او موږ وایو چې دې کتونکو تاسو څه غزلې ریکارډ کړي. بس طاهر امین طاهر صاحب ستاسو مننه چې دومره مصروفه وخت کې موږ له وخت راکړو. ستاسو د مینې یو جهان مننه. عدنان عثمان خیل صاحب دا راته ووایه چې تر اوسه پورې تاسو به څومره غزلې لیکلي وي؟ بس سمات ګډ کلامونه دي تقریبا 50 پورې به وي. دا راته ووایه چې تاسو آغاز د کوم ډیټ نه کړی دی، یعنی د کوم کال نه مو کړی دا شاعري د آغاز؟ موږ شاعري آغاز هم د 2013 نه کړی. ډېر زبردست. دا راته ووایه چې څومره ملګري چې دي هغوی ویل چې لاړ شئ د عدنان عثمان خیل صاحب نه غزلې ریکارډ کوي. نو وخت نه ضایع کوو. د هغه ملګرو هغه کتونکو کوم چې زمونږ دا پروګرام ګوري، نو زه وایم چې غزل راته شروع کړئ. بس سمات ګډ کلام دی. عرض وایه. لاره کې د یار کیسې، لاره کې د یار کیسې، لاره کې د یار کیسې، بیا وکړې ریبار کیسې. واه. هر چاته خو مه کوه، هر چاته خو مه کوه، هر چاته خو مه کوه، دا د انتظار کیسې. واه. او ډېر زیات غربت زویه، ډېر زیات غربت زویه، کړي راته پلار کیسې. واه. دا شعر بیا ووایه. مننه. ډېر زیات غربت زویه، کړي راته پلار کیسې. څومره عجیبه لګي، څومره عجیبه لګي، څومره عجیبه لګي، کلي کې د ښار کیسې. واه. اوس زه مین شوی یم، اوس زه مین شوی یم، اوس زه مین شوی یم، اوس کوه د دار کیسې. واه. ډېر خیار. مننه. او پیره ولې نه کوي، پیره ولې نه کوي، پیره ولې نه کوي، پیره ته د کار کیسې. واه. پیره ولې نه کوي، پیره ته د کار کیسې. بس عدنان ختم شوې ژوند کې د قرار کیسې. بس عدنان ختم شوې، بس عدنان ختم شوې ژوند کې د قرار کیسې. ډېر زبردست عدنان صاحب. داسې په یو شعر یعنی په یو غزل په دې څیزونو به رانه خلاصېږئ نه. مانه آینه هم خفه شوې ده، مانه آینه هم خفه شوې ده، ځان راته د ځان په شانتې نه ښایي. بلنه ورکوو عدنان صاحب ته چې بل غزل هم د کتونکو ته وړاندې کړي. مننه. بس و یوه خبره درته کوم نو بیا ځم جانانه، یوه خبره درته کوم نو بیا ځم جانانه، یوه خبره درته کوم نو بیا ځم جانانه، خپله واده راته تازه کړه په قسم جانانه. واه. ډېر زبردست. او زه دردېدلی یم زه په ګولو نه رغېږم، زه دردېدلی یم زه په ګولو نه رغېږم، زه دردېدلی یم زه په ګولو نه رغېږم، د خپلې مینې راله راکړه ته مرهم جانانه. زبردست. مننه. او دا دشمني او جاهلتوب یې ختمول غواړمه، دا دشمني او جاهلتوب یې ختمول غواړمه، اخلم دې ټولو پښتنو له زه قلم جانانه. واه. زبردست. دا یو ځل بیا ووایه. مننه. دا دشمني او جاهلتوب یې ختمول غواړمه، اخلم دې ټولو پښتنو له زه قلم جانانه. واه. زبردست. او چې کتاب نه وای نو بیا خو مزدوري به کوي، چې کتاب نه وای نو بیا خو مزدوري به کوي، چې کتاب نه وای نو بیا خو مزدوري به کوي، وکړه پخپله په خپل ځان باندې رحم جانانه. واه. زبردست. او زه د وطن حالاتو دومره جړولی یم، زه د وطن حالاتو دومره جړولی یم، زه د وطن حالاتو دومره جړولی یم، ځکه ورک شوی مې په سترګو کې د انم جانانه. واه. زبردست. دا یو ځل بیا ووایه. مننه. زه د وطن حالاتو دومره جړولی یم، ځکه ورک شوی مې په سترګو کې د انم جانانه. زبردست. او دا خو بارودو او بمونو دي شړکړي پټي، دا خو بارودو او بمونو دي شړکړي پټي، په پښتونخوا باندې چې نه کېږي غنم جانانه. واه. زبردست. او د انتظار لمحو مې تنده د زړګي سیوا کړه، د انتظار لمحو مې تنده د زړګي سیوا کړه، د انتظار لمحو مې تنده د زړګي سیوا کړه، بس دی راځه د عدنان ختم کدا غم جانانه. زبردست. زبردست. ډېر ښکلی کلام د عدنان عثمان خیل صاحب، ډېر په زړه پورې کلام. امید لرم ستاسو به خوښ شوی. نورې هم ریکارډ کوو ځکه چې اوس راغلي وو خامخا د هغه خواته غزلې به ترې ریکارډ کوو، د کتونکو ته به یې د نوي غږ په شیشه باندې وړاندې کوو. عدنان عثمان خیل صاحب څنګه دې خوښه ده چې یو غزل راته بل هم ووایي، یو کلام؟
ولې نه وایي چا راته ووایي چې دا کلی درپسې لټوي واه چا راته ووایي چې دا کلی درپسې لټوي دلته یو کس دی نوم دی اخلي او کوڅې لټوي واه ډېر زبردست مننه پکې د سره یې غرض نه بیا هم یې کوي واه پکې د سره یې غرض نه بیا هم یې کوي مړه دا بعضې خلک هسې اندازې لټوي واه دا یو ځل بیا ووایه مننه پکې د سره یې غرض نه بیا هم یې کوي مړه دا بعضې خلک هسې اندازې لټوي او مقصد یې دغه دی چې ما او تا جدا جدا کي واه مقصد یې دغه دی چې ما او تا جدا جدا کي دا چې لګیا دي کتابونو کې فتوې لټوي واه ډېر زبردست یو ځل بیا ووایه مننه مقصد یې دغه دی چې ما او تا جدا جدا کي دا چې لګیا دي کتابونو کې فتوې لټوي او چې وي ژوندی نو هډو قدر یې د سره نه کړي چې وي ژوندی نو هډو قدر یې د سره نه کړي چې کله مړ شي بیا د قبر یې خازې لټوي واه ډېر زبردست او مننه راته یې وویل ادنانه چې په خیال ګرځېږه واه راته یې وویل ادنانه چې په خیال ګرځېږه او دا اوسنی خلک خو صرف بهانې لټوي یو ځل بیا ووایه ډېر زبردست یار مننه راته یې وویل ادنانه چې په خیال ګرځېږه دا اوسنی خلک خو صرف بهانې لټوي ډېر زبردست ډېر زبردست دا وه د ادنان سره مرکه امید لرم چې تاسو به خوښه شوي وي او خوند او مزې مو ترې اخیستې وي که په پروګرام کې زموږ نه څه غلطي شوي وي د هغې لپاره غواړو بخښنه د نیکسټ پروګرام پورې ورکړئ خپل کوربه طاهر امین طاهر له اجازت د دې الله